په قطر کې د افغان طالبانو سیاسي دفتر وایي د افغانانو خپل منځي خبرو لپاره د بندیانو خوشی کولو بهیر بشپړ شوی نه دی. د دې ډلې د قطر دفتر ویان محمد نعیم وایي کله چې د بندیانو بهیر بشپړ شي دوی به خبرې پیل کړي. نوموړی خپل وروستي ټویټ کې د دې شرط یادولو سره وایي د بندیانو بهیر بشپړولو باندې کار روان دی. که څه هم طالبان دا نه وایي چې کوم بندیان یې پاتې دي، خو مخکې د فرانسې په ګډون څو هیوادونو د شپږو بندیانو په خوشي کېدو نیوکه کوله، وروسته پریکړه وشوه چې دا بندیان به قطر ته لیږل کېږي. بلخوا افغان حکومت وایي د افغانانو خپل منځي خبرو لپاره د حکومت پلاوي چمتووالی بشپړ شوی دی. د بین الافغاني خبرو د احتمالي پیل د باس له تودېدو سره په افغانستان کې د جګړې ډګر هم تود شوی دی. حکومت او طالبان دواړه لوري ادعا کوي چې د جګړې په ډګر کې برلاسي دي. د سولې د خبرو په درشل کې د ولسمشر لومړی مرستیال وایي طالبانو ته د دښمن په سترګه ګوري او هیڅ وخت به تر خپلو ارزښتونو ورتیر نه شي. امرالله صالح چې د شهید اونۍ په مناسبت د لوی جرګې په تالار کې خبرې کولې وویل دوی سرې کرښې لري او د سولې په ټولو تګلارو کې ولسمشر غني د احمدشاه مسعود د فکر ملاتړی دی. د ملي مصالحې عالي شورا رئیس ډاکټر عبدالله عبدالله ویلي د دوی مذاکراتي پلاوی مخامخ خبرو ته تیار دی او ډېر ژر به دوحې ته لاړ شي څو مخامخ خبرې پیل کړي. نوموړي له رسنیو سره په خبرو کې ویلي دي سوله د افغانانو هیله ده او هر افغان په دې تمه ده چې دلته روانه اوږده جګړه ژر تر ژره پای ته ورسیږي. سلام، وخت مو بخیر. زه احسان تسلیمه تاسو د نن خبرې د خپرونې لیدونکی استی. نن په دې خپرونه کې همدغه موضوع باندې بحث او خبرې لرو. دلته راسره په سټډیو کې میلمانه دي د سیاسي چارو شنونکي ښاغلی فضل ربی شاکر او د سیاسي چارو شنونکي ښاغلی محمد انور سلطانی. تاسو دواړو ته ښه راغلاست وایم او بس ته په خیر راغلئ. ښاغلی سلطانی صاحب، بس له تاسو راپیلوو، آیا حکومت او طالبان سولې ته پخه اراده لري؟ بسم الله الرحمن الرحیم. جناب تسلسف تاسو او د شاکر صاحب او تاسو د تلویزیون د تخنیکي همکارانو او د ټولو لیدونکو په اجازه سلام اچوم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تسلسف کوم شروع ته چې په دغه اتلسو میاشتو یا تقریبا دوو کالو کې د امریکې او د طالبانو د تفاهم او د توافق نه وروسته دا منته راغلي وو د خبرو د پیل لپاره لومړنی شرط د بندیانو ایله کولو. هغه شرط طالبانو هم پوره کړ او حکومت هم پوره کړ. طالبانو زر بندیان ویلو، هغه ایله کړل او خپل هیئت یې برابر کړ. حکومت هم 15,000 بندیان ویلي وو، دا کوم شپږ بندیان پاتې هغه د افغانستان د حکومت په ادرس نه دي پاتې. افغانستان حکومت حاضر دی چې دا بندیان ولیږي اماراتو ته، خو دا د فرانسې او د استرالیا نوې سندره ده چې په دې لوبه کې د خپلو موخو او اهدافو په خاطر باندې دغه حالت منته راوسته. دا د هغې پورې ارتباط لري، دا بیا هم د امریکې پورې ارتباط لري چې ولې دا خنډونه باید را ایجاد شي. او خنډ هغه چانه ایجادیږي چې ته ما سره په صفت د یو لوبغاړي د وطن ته راغلی، د 13 کالو کې څومره فرانسویانو به جرمونه کړي، څومره هغه د استرالیې پوځ به جرمونه کړي وي، هیچا او د امریکې پوځ به جرم کړی د افغان حکومت نه کونډې او نه رنډې او نه کوم نهادي نظامي او سیاسي او نه حقوقي نهاد په دې باندې کومه ملاحظه ولرل ده. او دغه 40 کاله د افغانستان د خلکو په پسر باندې مرمۍ ورېږي، په خاورو وینو کې توغړېږي، دا آواز چا وانه ورېده. اوس نو کومه خبره چې د طالب او دغه په مابین کې ده، او یا امرالله صالح او یا بل داسې خبرې کوي چې هغه ته دښمن خطاب کوي او هغه ته دښمن خطاب کوي، تاسې خپله دښمني په خپلو کورونو کې وکړئ. د افغانستان ولس د خپلې دښمنۍ د چپیړې او د اور لمبو نه وساتئ. ستاسې بچی خو پکې مړ نه شو، ستاسې فامیل زخمي نه شو. واله واله لکان د ریاست جمهوري مقام ته ورسېدلی، جنرالان شولی، مارشالان شولی، او طالب هم د زندګۍ خاوند شو. په دا ولس تباه برباد دی. زه هیله مند یم چې دواړه خواوې په دې اساس وخت کې د زګو او استکاکي خبرو څخه ځان بچ کړي او د ولس آواز واوري او په شکل د اشکالو د مذاکرې میز ته ځان ورسوي، تر څو د افغانستان دغه روان حالت چې ټوله غلامي، ټوله بربادي، ټول کړاو، ټول غم او ټول ماتم د دې په دغه تقابل کې پروت دی. نور د افغانستان خلک د دغه خیمو د آوازونو نه تنګ شوي دي او د تقابل نه تنګ شوي دي. دوه ډلې د شمار د تقابل والا دي، او دا 10 میلیونه ولس
یار غمل دی زه هیله مندیم چې طالبان دیم په خپل کردار باندې تجدید نظر وکړي او حکومت دی د لسو کالونه را دې پله خپل تجدید نظر د خپل کار باندې وکړي ځکه دا ولس د یو غلام نه دی او خالق مولا دی او نه د دې بندگان دی ولس خپل حیثیت لري خپل سرنوشت لري خپل راتلونکی لري خپل تاریخ لري خپل مذهب او کلتور لري خپل فرهنګ لري او د خپل ځان نه دفاع کولی شي ولې متاسفانه دغه شل کاله او جمع شل نور هغه تیر کلونه دغه جګړو ولس دومره کمزوری کړ چې نشي کولی چې د خپلې حقه دعوې په خاطر باندې قد علم وکړي او د دواړو ستونې راتاو کړي او مذاکرې ته کښېنئ دا د ولس هغه مجبوري ده چې جګړې او ناټو او دې خلکو په دې باندې راوستله نو په ښکاره شکل باندې نه طالب ته کومه ستونزه پرپسره په مخ کې شپږ بندیان دې وروبیلېږي دا باید د مذاکراتو میز کې هغه شي او نه حکومت ته کوم سوال شته دی هیله مند یم چې حکومت هم دغه بانی یعنی د عبدالله ډاکټر او د اشرف غني په مادنه کې چې کومې ستونزې دي دا د ولس په خاطر نورې شاته واتئ او طالبان هم په یو کلي شکل باندې د مذاکراتو میز ته امادګي ونیسي او امریکا دې هم یو فشار په دې راولي چې دا لوبه خو امریکنۍ لوبه ده دا غم او دا کلاو امریکې راوسته دې وطن ته دا جنګ چې اوږد شو د 1914 کال په شاوخوا کې لومړی جهاني جنګ راغی څلور کاله جنګ و په 1918 کال باندې ختم شو دویم جنګ په 1919 کال راغی او په 1945 کال کې ختم شو دا جنګ زما د عمر سره جنګ دی او امریکې او دغه زورواکو او دې فاسدو عناصرو او طالبانو او د سیمې استخباراتو پاکستان نه نیولې تر هندوستانه پورې یو د هندوستان دغه غواړي ستراتیژیک هم غواړي او بل د پاکستان غواړي بل د ایران غواړي بل د روسیې غواړي بل د امریکې دغه ژوند ته دوام ورکول غواړي دا د ولس دپاره زغم وړ ده روان بهیر کې پر افغانستان حکومت باندې او طالبانو نیوکې دا موجود دي چې دواړه لوري د سولې پروسې روانه کړې ده خو هیڅ اراده ورته نه لري ولې بالاخره دواړه اراده نه لري ورته نو تسلسل اراده خو دا ده چې دوی دواړه خواوې مستقلې نه دي چې خپل قرار د ولس په مشوره باندې ورکړي هغه د یو نه سیګنال اخلي او دا د بل نه سیګنال اخلي او دا سیګنالونه د دې باعث کېږي چې وطن نور هم بحران ته لاړ شي نور هم په وینو کې دغه چې وتغړېږي او نور هم زما اقتصاد خراب شي نور هم د غلامۍ دپاره میدان برابر شي زه هیله مند یم چې دواړه خواوې د غلامۍ زنجیر د خپل ورمېګون نه لرې کړي د وطن د خدای د مخلوق او د خدای د رضا په خاطر دې خپل راتلونکی جوړ کړي حکومت او طالبان د چا په فرمایش باندې دغه پروسه مخ ته وړي نو حکومت د امریکای او د هندستان د روسیې او د ایران ملاحظات او د چین ملاحظات دا او پاک دغه طالبان د پاکستان او د سیمې د نورو هیوادونو په دغه باندې دغه حالت ته چې زه ګورم دا فعلاً دا که په خپل واک وي نو دا خبرې خو تقریبا بندیان خو خلاص شولو د دواړه خوا لیستونه برابر شو داخلي تفاهمونه یې برابر شو لوجستیکي امکانات یې برابر شولو قطر او اماراتو د خپل امادګي وښودله کوم مشکل نه چې ته ورته ناست یې او ته نور هم د پهو داستان رادیو کې ویلې چې په فاریاب کې او په پکتیا کې او په کندهار کې دومره طالبان نه دغه شو طلب شولو او دومره د حکومت فوج طلب شو دغه طلب والا خلک دا ولس دی نور د دې طلب نه ځان بچ کړي او مذاکرات ته د کښېني دواړه د پردو په حلقه کې پراته دي په دې اشاره کې په ماګام باندې روان یې هیله مند یم چې د افغانستان د راتلونکي په خاطر باندې طالب هم په ځان باندې تجدید نظر وکړي او حکومت یې هم وکړي حکومت کې درې پرابلمه دي یو فساد دی یو یو نااهلي ده او یو د پردو ګټو ته فکر کول دي او طالبان هم د پاکستان او د سیمې د هیوادونو په ادرس باندې یو خیال یې ساتي دغه خیال زما د تباهۍ دپاره یو د ښایسته تعریف دی او تباه کوي مو هیله مند یم چې دواړه مذاکرې ته کښېني د افغانستان ګټې د افغانستان د ولس ارزښتونه ملي او اسلامي ارزښتونه په نظر کې ونیسي او د یو درېمګړي په شکل باندې ما په تکرار ویل دي چې طالبان باید په دې خپلو شلو یویشت نفرو کې اته نفره
عوام خلق شریک کی کدا عالم ده کدا سپنگیره ده کدا زوان ده او کدا خور ده او کدا مور ده او کدا عالی خبره ده او اته نفره حکومت په خپل ځکه شریک کی هغه ما کسان راوستي دي چې د جنگ موریدی او د تخاصم سمبولونه دي هغه ته ممدغه ده پلانې مولا نو کله چې ته غواړي سره کرخه غواړي زما سره کرخه اساسي قانون هغه وایي زما سره کرخه قرآن هغه وایي زما سره کرخه سپین تور او تور سپین بیرغ او هغه زما سپین بیرغ هغه وایي زما سره کرخه دا و دغه دا تقابل به د افغانستان راتلونکی نور هم خطرې کړي که دې واته اته نفره عام خلک ولس داخل کړی وی دوی به د دوی په مابین کې تفاهم راکړی وی اشتکاک به یې راکم کړی وی هغه شاټۍ به یې نیولی وی ورته به وایي دا د ولس حق دی نو دواو دغه کار کړی دی دا خپله یوه ستونزه د مذاکرې دپاره ښاغلی شاکر صاحب سلطاني صاحب خپلو خبرو کې ویله چې د افغانستان حکومت د امریکا په فرمایش باندې د سولې په دغه بهیر کې روان دی او ټول واک او صلاحیت له دغه هیواد سره دی که د سولې دپاره په رښتینې ډول باندې کار نه کېږي په امریکا باندې دلته شکونه کېږي څو ورځې وړاندې د دغه هیواد د بهرنیو چارو وزارت ویله چې د افغانستان حکومت باید له دغه طلایي فرصت نه استفاده وکړي نور په کوم اساس باندې په امریکا باندې شک کېږي بسم الله الرحمن الرحیم قدر منتصر صاحب تاسو ته او قدر من استاد ته تاسو د رادیو تلویزیون درنو لیدونکو او اوریدونکو ته نیک هیله سلامونه وړاندې کوم واقعیت دا دی چې تسلسل سوله که تر جګړې سخته نه وي اسانه هیڅ کلم نه ده څه ډول چې جګړې یو ستراتیژۍ ته اړتیا لري همدغه ډول سوله هم یو ستراتیژۍ ته اړتیا لري او دا ستراتیژي باید څوک جوړ کړي لکه څنګه چې جګړې په ډګر کې فرضاً جنګي ستراتیژي شته غواړي د جنګ لپاره د جګړې لپاره طرحه جوړه کړي د سولې لپاره باید هغه څوک رامخته شي چې هغه بې طرفه خلک وي درېمګړي خلک واوسېږي داسې څوک واوسېږي چې هغه فرضاً د دغې قضیې پورې تړلي اشخاص نه وي نه د این په ډله کې شامل وي نه د آر په ډله کې شامل وي تر څو پورې چې فکر کوم دغسې یو درېمګړی جهات رامنځته نه شي د سولې د پروسې د مختول لپاره نو په ټوله کې خو نه هیله نه یم او نه سړی به دومره ناهیله واوسېږي چې ووایي چې سوله به ونه شي خو اما دا پروسه به تر یو څه حده پورې ټکنۍ کړي تاسو د امریکې خبره وکړه دې کې شک نشته چې ظاهر هغوی دا خبرې کوي وایي چې فرضاً دا یو طلایي فرصت د افغان دولت له دې نه استفاده باید وکړي او خو که چېرته واقعا دوی دغه سولې ته ژمنې ده که و اته میاشتې مخکې په قطر کې تړون لاسلیک شو او په هغې کې یو شرط دا و چې په لسمه ورځو بین افغاني تفاهم اصطلاح پیلېږي خبرو ته به سره کښېني دواړه لورې به خبرو ته سره کښېني بندیان به خوشي کېږي خو امریکایان که رښتیا دغه یو طلایي فرصت یې بللی او حکومت ته یې په همدغسې ډول لکه څنګه چې ظاهر په رسنیو کې خلکو ته واداره کړي ورته ښیي ورته ویلی به چې دا پروسه نور ماتل نه کړي توافق شوی دی او بندیان یې دې باید خوشي شي په هېڅ ډول باندې تر څو دا پروسه ښه مخته لاړ شي تر څو د مرګ میرو د نورو وینو تویدو مخه ونیول شي د بندیانو مسله شاید ډېر خلک داسې عنوان کې ووایي چې دا توافق خو له امریکایانو سره شي ولې له افغان دولت بندیانو وغوښتل شي واقعیت دا دی چې توافق خو له امریکایانو سره شي او په دې کې هېڅ شک شو نشته دی خو افغان دولت من حیث یو متحد د امریکایانو له دې سترګې نه شي پټېدی دا د امریکایانو یو متحد دی قانونا اصولا کله چې فرضاً یو څوک یو چا سره تعهد کوي معاهده کوي یو لاسلیک ورسره کوي د ځینو شرایطو په بنا باندې ځینې شرطونه مني وړاندیزونه مني نو په هغې کې په بالکل ډول باندې هغوی متحدینو ته هم د هغې رعایت ضروري کېږي حتما ضروري کېږي معنا دا که څوک ووایي چې فرضاً توافق یې له امریکایانو سره کړی و نو له افغان دولت ولې بندیان وغوښتل شو نو د افغان دولت د هغوی یو په اصطلاح هغه متحد و امنیتي تړون یې ورسره لرلو هغه څه چې فرضاً په دغه کې امریکایي لور ته راجي کېږي که مسولیتونه هغه بالکل ډول باندې افغان دولت ته هم راجي کېږي نو باید دا کار کړی خو متاسفانه امریکایانو څه ډول چې کله ناکله یا وخت نا وخت رسنۍ کې واداره کوي خلکو ته ځان د قضیې یو بې طرفه لوری ښیي او کله وایي چې فرضاً دا د افغانانو خپلمنځي ستونزه او مشکل و باید دوی په خپلو کې سره حل کړي موږ څه د نړۍ پولیس نه یو چې نړۍ به ساتو دا به کوو که واقعیت دا وي او دوی په دغه خبرو کې ژمن وي خو څه یې کول دلته ولې راتلل بیا که فرضاً د کوم هدف لپاره راغلي وو نو هغه هدف خو ډېر وخته پوره شوی وو تر اوسه پورې بیا دلته څه کول دلته بیا هغه امنیتي تړون په څه معنا باندې دلته په هغه څه مسایلو باندې فشار چې فرضاً هغه دولت حاکمیت وننګوي ګورئ تاسو بار هره ورځ
د امریکای لورینه د خپل د افغان دولت حکومت نن کې دلته بلې د طالبانو او د امریکایانو ترمنځ د وسیو توافق ته رسیدل په څه معنی باندې کېدلی شي طالبانو ته په ماته او امریکا ته په ماته ظاهرا پر دې شاید نور لمرین مو وسیګ ډیر مسایل وسیګ خو هغه څه چې فرضاً موږ دې پر دې په ظاهر کې ګورو هغه دا چې امریکایي جرنالانو په دې باندې اعتراف کوي چې موږ ماته یو یا فرضاً د هغوی هغه فوزي پخواني فوزي جنرالان د استراتیژي جوړونکو هغوی په دې باندې اعتراف کوي چې موږ اکثر چې افغانستان کې مختلف تر لاسه موږ کړل ظاهر خدا خبرې دي ولې د طالبانو لخوا امریکایان مات شول دوی که وخت سره وي تسلسل د دې سترګې نشي پټېدلې ما مخکې ویل چې شاید د ځنې کله ناکله د ځینو قضایا او تر شاته نور مسایل وي چې شاید عام ولس نظر غیته ونه رسیږي خو په ټوله کې واقع دا چې ظاهر تم چې څه کله عنوانیږي همداسې نه وي چې هغه په کلي ډول باندې کذبې دروغ وي یا تامې دا وطن اشغال شوی و د دې وطن خپلواکي او ازادي دا رنګېدلې وه تر پښو لاندې شوې وه امریکایانو د خپل فوزي بوټونو او د خپل فوزي غرور لاندې راوستې وه د هغې حیثیت پیمال کړی و په مقابل کې یو خودجوش حرکت وشو او طبیعي خبره ده چې کله یو ملت په خودجوش احساساتو باندې د خپل خپلواکۍ لپاره د خپل ازادۍ لپاره مټې راونغاړي د هغې مخ ته هیڅوک نشي درېدلی تاب نه لري صحیح ده امریکا سره چې کوم امکانات دلته د جګړې په ډګر کې موجود وو او د طالبانو پر وړاندې وکارول خو لا یې هم جګړه له طالبانو ونه ګټله فکر کوي چې له ده وروسته که مذاکرات نه کېږي د خبرو له لارې دواړه لوري سره یوې نتیجې ته نه رسېږي آیا امکان ولري چې د جګړې له لارې افغان حکومت طالبان مات کړي په اوسنیو شرایطو کې فکر نه کوم کله چې دا خپله زموږ د افغان دولت د ځینو سیاسونو یا په اصطلاح د ځینې فوزي چارواکو اعترافات مې چې وایي که چېرته فرضاً د بهرنۍ نړۍ مرستې له موږ سره نه وي شاید دا نظام لس ورځې دوام ونه کړي کله که امریکایان له دومره سترو امکاناتو فوزي امکاناتو سره یو ستر فوزي او په اصطلاح اقتصاد سره نه شي کولی چې یو څوک مات کړي په کلي ډول باندې له منځه یوسي محو کړي یا هغه خبره چې فرضاً یو وخت کې کله چې سپین ماڼۍ د مایکه فرضاً بش خلکو ته مخاطب کېږي ورته وایي چې نړۍ کې نن دوه جهتونه دي یا موږ یا ترورستان په ډېر غرور سره خلکو ته چیلنج ورکوي وایي که چېرته تاسې موږ سره ونه درېږي نو بیا تاسې په همغې طرف کې موږ به تاسې ختموو او خو د هماغې غرور سره سره د هماغې باټو سره د هماغو په اصطلاح که ووایي چې د جبر او د ظلم و ستم سره په دې ونه توانېدل یو هغه غږ چې هغه په اصطلاح د یو هېواد د خپلواکۍ د ازادۍ لپاره د ځینو انسانانو د زړه له تله راوتې وه د هغه د خودوشه احساساتو نه یې سرچینه اخیستې وه ښه پرې نشو کولی فکر نه کوم چې بیا لپاره هم دا کار وکړل شي بلې ډېره مننه کوو بیا سره ګرځو ښاغلی سلطاني صاحب د افغانستان د حکومت پلاوی لا دوحې ته نه دی تللی څه فکر کوئ چې ولې ځنډ پکې رامنځته شو نو ځان دلیل خو د طالبانو په خبرو کې داسې معلومیږي چې زموږ بندیان راخلاص نه شي بندان نه منظور دغه شپږ بندین چې د فرانسې او د استرالیا دعوا پیدا دغه یو ځنډ دویم هیئت چې پاکستان ته راغلی و هغه باید تللی وی دوحې ته څه تخنیکي ستونزې به یا به څه مشورې پاتې د هغې په وجه باندې هیئت تللی نه دی نو د افغانستان هیئت وایي چې دا هیئت آماده دی نو دا باید هغه وخت کې لاړ شي چې د طالبانو هیئت هلته ناست شي او دوی و حرکت وکړي خلیلزاد هم تللی دی هملته فعلاً تشریف لري خبره دا ده چې دلته د پردې تر شا څه ستونزې دي هغه ستونزې یوازې دغه درې مراجع پې پوهېږي د طالبانو مشرتابه او د امریکې او اماراتو مشرتابه او د کابل مشرتابه دا ستونزې د ولس نه پټې دي دا باندې که تخنیکي دغه غوټل شته دی تخنیکی لوجستیکی امکانات هوټل کې او ته برابر دي د بسترې او د کوټې شی برابر دی اجندا د دغه دوو کال نه راپدې پله دا برابره ده هیئتونه جوړ دي څه هغه ستونزې شته دی چې هغه ستونزې د دې ولس نه پټې دي نو د دغې وجې له مخې د افغانستان د حکومت استازی دغه ته چې د کومې خبرې نن د وګ په دې مقدمه کې وکړي چې امرالله صالح او پلانی داسې خبرې وکړي دا خبرې د دې نه داسې معلومیږي چې ستونزې لږې ژورې دي
خوزه لمن دی ملزا آواز کوم پا حکومتیم کوم پا طالبیم کوم پا امریکیم کوم چه دا افغانستان دا اولوسونو دلا کلی دو دا پار دا نور دا غا میدان نپراخی دا افغانستان خلکو تا دا زمینه برابره که چه مذاکره تا کینی دا مذاکره دا پارا اولانه فرصت دا برابر دا چه اوربند اعلان شی او نور دا افغانستان دا غا دوار الخونه که آغا طالب دی او که آغا دا حکومت او اسلوال پوز گلالی سربازان دی دا به نور د چوکیو د حلالولو نه دا لرې پاتې شي مذاکرې مفاهمې ته میدان برابر شي بستر برابر دی خبرې خپلې شروع کړي هغه بانی چې د پردې تر شا د دغه دریو مقاماتو په مابین کې دي هغو باندې نور ټینګار نه کوي هغه د نور نه راپرسوي نور دې د افغانستان د ولس او د خدای د مخلوق د حلالولو نه حیا وکړي او مذاکرات ته دې کښېني په اوله مقدمه کې د خبرو نه چې کله میز جوړیږي د اوربند د پاره د اعلان وکړي دا د افغانستان د خلکو د ماشومانو د هغه کونډو د هغه میندو او د هغه بچو هیله ده چې د هغوی بچي باید بې ځایه دغه نه شي دغه نن که حساب وکړي ماښام د راډوګان معیار راوړي نو د ماښام پورې به سل نظافه دواړو لورو ته دا زما د افغانستان بچي حلال شوي وي او په بمونو به یې کینول شوي وي دا نه د امریکې بچی پکې مړ شو نه د فرانسې مړ شو او نه د پاکستان مړ شو او نه د روسیې مړ شو نه د چین او نه د هند مړ شو زما بچی مړه کېږي هیله مند یم چې دغه ډرامې ته د پای ټکی کېښودل شي او د مذاکراتو دپاره یوه سالمه اجنډا کېغوسل شي او خبرې وکړي او په دې هیئت کې یو تدین نظر هم وکړي سلطاني صاحب دوحه کې له هوکړې امضا راوروسته د افغانستان حکومت د سولې په دغه روان بهیر کې زړه نازړه ښکاري لکه د پلاوي تګ او د بندیانو خلاصون څه فکر کوئ چې د افغانستان حکومت اندېښنه له څه لري افغانستان حکومت اندېښنه له دې لري چې د افغانستان د حکومت مشرتابه هیئت یو غیر مستحق مشرتوب دی نه وړتیا لري نه شایستګي لري نه به پاکۍ تللی دي او نه په لیاقت تللی دي مفت په کور کې په حساب جنرال دی مارشال دی وزیر دی صاحب مې اغسته دی دونه چوکۍ مې په وزارت کې او دونه په ولایت کې او دومره په هغه کې دغه غیر مستحق کسان کله چې یو نظم راځي یو نظام راځي هغه خپل ځان پکې نه ګوري چې نه ګوري نو راشي اوبه خړې که مایان ونیسا نو کله چې ولس ته واک ورسېږي یو قانون دی چې دا د افغانستان حکومت په دې شلو کالو کې ولې د ستونزو سره مخامخ دی ستونزو سره په دې مخامخ دی چې کار اهل کار ته چا نه دی سپارلی ستونزو سره په دې مخامخ دی چې فساد دومره دغه دی چې د ورځې یو میلیارد افغانۍ اختلاس کېږي په وزارت مالیه کې د ګمرکاتو په ادرس باندې د دې غلو په مابین کې تقسیمېږي څلور څلوېښت میلیارده افغانۍ د امرالله صالح د خولې له مخې دا د دې زورواکو په امنیتي کور باندې دا مصرفېږي زما زه خو غریب نه یم زه د دې دستګاه غریب کړی یم نو دغې ته ژمنتیا نشته دی د رحم والا خلک په نظام کې نشته دی هر څوک د ځان د خاطر لپاره کار کوي خپل قام ته کوي خپلې ژبې ته کوي خپل دغه ته کوي ولس ته کوي سفارت چې چا ونیو هغه ټول غړي دماغه کلي که وزارت یې ونیو دماغه ځای څوک چې د کوم ځای والي شو هماغه شان دغه دغه فسادونو او دغه د ولس سره د رابطې او د لاقانونۍ او د فساد د لوړوالي حالت دا ولس د حکومت نه جدا که حکومت خپله د تژبن د بیلي که نه د یو ټول جنګ کې رست کړی دی جنګ کې معاشال شو جنګ کې وزیر شو جنګ کې د کور خاوند شو جنګ کې د زندګۍ خاوند شو جنګ کې سرمایه دار شو جنګ کې د ډالرو خاوند شو اته شپېته میلیارده ډالره د افغانستان د دغه لري په حساب خلک لري دا میلیارد ډالر دا ټول د زورواکو دي د کومه پیدا کړي چې په بورډرو کې پیدا کړي په تختولو کې پیدا کړي په غصب کې پیدا کړي په تقرر کې پیدا کړي د ولسوالي په شل زره ډالره د ګمرک مامور په اتلس زره ډالره او والي په پنځه لکه ډالره او ښاروال په څلور لکه ډالره دا هغه څه دي چې د ولس باندې متواترې تپلې دي نو کله چې ولس د چا نه خفه شو همدغه حالت کې پروت دي نو دې ته زه وایم چې ستونزې په دغه نقطه کې دي چې دلته دی خپل
خپل ولټی نه ني دی ځان پاک نه بولي فکر کوي چې که نظام راغی او قانونیت راغی حقانیت راغی ملي ارزښت ته انساني ارزښت ته اسلامي ارزښت ته او د ولټۍ ارزښت ته خلکو احترام وکړو بیا پکې موږ نه ځېږو چې نه ځېږو راځه وخت مندلی دی غوبل یې کوه غوبل کې خو هر څوک نه چلیږي ما د غوبل هم چلیږي صحیح ده ډېر مننه بیا که وخت ورته راګرځو ښاغلی شاکر صاحب یو لور ته د مذاکراتو دپاره د طالبانو او د افغان حکومت لخوا چمتووالی روان دی او بل لور ته دلته په افغانستان کې د جګړو راپورونه راځي لکه نن په پنشیر باندې طالبانو بریدونه کړي دي همداشان په لغمان کې هم بریدونه شوي دي او په نورو ولایتونو کې ولې په افغانستان کې بیا دغه تاوتریخوالی زیات شو قدرمن تسل صاحب بې له شکه چې سوله او جګړه دا دوه شیان سره بیخي لازم او ملزوم دي که یو نه وي بل نشي راتللی که اوربند نه وي سوله منځته نشي راتللی او که سوله نه وي اوربند نشي کېدلی زه به یو بېلګه درته ووایم قرآن کریم کې الله تعالی د حدیبیې سولې ته اشاره کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د احسان په طور وریادوي چې حدیبیې په صلحه کې مې د کفارو لاسونه وروسته تر هغه چې هغوی په تاسې زورورو لاسپورې و درباندې د هغوی لاسونه مې ستاسې له ګروانه لنډ کړل او راومې ګرځول نه یوازې دا چې د هغوی لاسونه مې ستاسې له ګروانه لنډ کړل در حال کې د کفارو ته مې د احسان په طور باندې یادونه کوي او نبي سم توښیي چې په هغوی مې یو ډول احسان وشو او ورته وایي چې ستاسې لاسونه مې د هغوی له ګروانه راوګرځول هدف دا و چې د وینې تویدو مخه ونیول شوله هغه سوله که تاسې وګورئ په یو لس کلن اوربند باندې منتج شوله لس کاله اوربند د هماغې سولې په نتیجه کې منځته راغی دا چې وروسته بیا تر لس کلنۍ پورې ونه رس فرضاً په شپږ کاله وروسته یو کال وروسته فرضاً په هغې کې ستونزې رامنځته شولې خو هغه هم د اوربند هغه بل لوري قریش یا په اصطلاح مشرکین چې وو هغوی مات کړي د نورو د مسلمانانو د دښمنانو سره یې لاسونه یې وکړل غوښتل چې د مسلمانانو په خلاف باندې حرکت وکړي دې ته که سړی وګوري په اسلام کې د هغه مسله چې د سولې او د اوربند مسله د وینې د نه تویدو مسله دا ډېره ارزښتمنه ده اسلام همیشه د پاره هڅه کوي په ویرې کې چې کله جګړې پیښ شوې چې مخې ونیسي ډپې کې تر څو وینې تویدل رامنځته نه شي او که کله جګړه فرضاً واقع شي نو بیا هم هڅه کوي چې په جګړه کې د وینې تویدو هغه کچه راکمه کړي د تلفاتو شمیر پکې راکم کړي تاسو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ټول غزوات وګورئ هغه ټول جهادي ژوند کې وګورئ په هغې کې که سړی وګوري د سیرت علما لیکي چې حتی په هغه ټولو جګړو کې دواړو لور ته چې څومره مرګ شو دا وخت هغه تر زورو پورته نه وه او په هغې کې تر ټولو هغه کمترینه برخه چې وه هغه د مسلمانانو وه هغه زیاته برخه یې په اصطلاح اووه نیم سوه پورې دا مشرکین یا کفار ول یعنې ستراتیژي داسې جوړه کړې وه چې هغه یوازې د مسلمانانو د سر مال ناموس د هغوی د وینې د په اصطلاح د حیا او د ابرو د خوندي کېدو په خاطر باندې دا جګړه کېدله په دې خاطر نه کېدله چې فرضاً په هغې کې د قتل و قتال دې وشي یا فرضاً د مرګ و میر کچه د پکې لوړې شي یا فرضاً وینې پکې توی شي اوس دلته زموږ په هیواد کې دغسې یو حالت ده چې موږ چې د څه لپاره جګړه کوو یا دا جګړه چې د څه لپاره پیل شوې وه په ظاهر کې ما مخکې په خپله خبره کې وویل چې په دې نه غږېږو د پردې تر شا څه دي خو ظاهر یې چې ګورو فرضاً جګړه چې په کوم عنوان دلته پیل شوې وه فرضاً په کوم پیغام دلته پیل شوې وه تقریباً هغه پکې ترلاسه شوي دي د امریکایانو وتل غوښتل کېدل یا فرضاً د امریکایانو ماتې وه هغه تقریباً دواړه شوي یا امریکایانو په خپله په دې اطراف کې چې موږ مات شوي یا فرضاً مقابل لوری یا طالب لور په دې هغه کوي دا فرضاً کریډ ځانته ورکوي چې ما امریکایان مات کړل خو شوي دي فرضاً د امریکایانو د وتلو مسله ده دا اوس هم موږ ګورو هر ورځ تاسو په دې خواله رسنیو کې به هم ګورئ ستاسو رسنیو ته هم دا راپورونه ډېر زیات راځي وینو به چې امریکایان نه دا ولت پرېښی دی پرېښی دی پرېښی نو هغوی هم په وتو دي حتی بله ورځ مې واورېدل په جهابات کې کله نه کله دا وخت نا وخت ډېر درنه اوازونه کېږي چاودنې کېږي پکې بل ورځ یو ځای کې چېرته ناست م چا ویل چې دا په دې میدانه وي کې دي هغه استوکې کومې سیمې چې ځانته امریکایانو برابر کړي وي کوم بلاکونه چې وو هغه تخریبوي له منځه وي دا دې پیغام ورکوي چې امریکایان له دې ځاینه وځي نو کله چې دا کار کېږي نو بیا په جګړې ټینګار څه مانا جګړه باید ووایي اړتیا ده چې دلته جګړه متوقفه شي تر څو چې جګړه متوقفه نه شي زه فکر کوم چې موږ به یې مطلوبې پایلې ته نشو رسېدلی ما وویل چې سوله پرته اوربند د سولې پر روان بهیر باندې کوم منفي تاثیرات طبعا تاسو ګورئ چې جګړه کې څوک ګولې شکر نه ویشي خو هغه پکې نه تقسیمېږي هغې کې د سرونو لو کېږي د سرونو ریبل پکې کېږي وینې پکې تویږي کله چې چېرته چې سرونه ریبل کېږي چېرته چې وینې تویږي چېرته چې ارزښتونه پیماریږي له پښو لاندې کېږي چېرته چې فرضاً عامه تاسیسات او شتمنۍ دا تخریبېږي هلته عقدې پارېږي هلته د انتقام او د غچ اخیستل
اغستنی روحیه پسران کې پیولې کیږي او کله چې پسران کې د غچ اغستنی روحیه پیولې کیږي هغه ته بس رسول ته ملان نه کې جګړې ته سره ملان خي نو جګړه بنو په همدغه جګړه کې قلوردوغان هر ورځ د لزګونه طالبانو د مرګ ژوبلو خبرونه ورکړي بل اخره ولې په دې دومره جګړه کې طالبان نه ختميږي او کوم چې وژل کیږي د جګړې لګر ته نور به لکم زنه راوصل کیږي زه فکر کوم چې یا خو د سیدی چې د غرپورونو شدي ورکی د بیا اساس دی شاید درست نه وسیږي یعنی کوم کچ چې دوی د فرض د مرګ مرخي یا غوې تلفات ورغدو زه فکر نه کوم چې په دغه کچ کې وي دی په خاطر چې دولت ځان د پاره یو پوزه برابر کړي خلکو ته چې فرض په دغه انداز کې مسلط یو فرض په دغه خلکو باندې حکیمي او په سره ور باندې وکمنی ور باندې برلاسي ور باندې په خاطر دا کار کوي کوم خو تاسو ګوري واقعتونه بل سي واقعتونه دا دي چې هر ورځ د 10 ورځې باندې چې زه د اردو دی سرتيري د جنازې اعلان نورم زمو په خپل کلی وطن کې د 10 ورځې باندې چې فرض د دریو د مرګ میر او د غو شهادت خبر زما ته وګن رسیدي دا څه دي چې واقعتونه دي او یو هغه څه دي چې فرض بیا رسنۍ د دولت له ادرس وای زه په ګډیر باورې نه یم او کله کله څه مختم راځي چې فرض دوی ته چې د بریټ کلین او په غیکم طرفاتې متاسفانه دولت په زیاده چې د مسؤل ادرس په توګه باندې د عام وګورو بیا په ستاسو د ملکانو ژوند ته خوندیتوب ورکی په ستاسو د غوښ ژوند ارزښت ورکی متاسفانه چې نکي پرون په شرزاد ورسوري کې شاید تاسو راپورته لاسه کړی د دولت یو حیوان مرمیزي په کور کې لګیږي صدور ماشومان او یو د کور سرپرست لري د شهادت کې رسیدي بیا پرون وګورئ غړي دولت مخته د تراس په شکل مرغلي و لمر سره خو دوی هڅه وکړه چې فرصت د مقابل لوري د طالبانو وغوا مرمه خورس ثابت شو چې دوی هغه کړو ان د دولت له طرفه چې د مرګ مرګ کچه سمره هغه کې یا شاید که اولم نو متاسف انا چې په سلو کې د سوي چې زه ته برخه یا غوخنه برخه په اسلام ملکي تلفات دي فرض هغه څوک چې د سپور دګر وسنګر کې ولاګ دی هغه نسبتا دوی ته د مرګ مرګ کچه کم ده تاسو دوړو درنو مېرمنو ډیر مننه چې رالي پروګرام ته ډیر مننه کور مده خوشاله اوسئ کوله خبرونه هم پوره شو لملتیا مننه تر بیا خې چاري